د خلکو بچی چې غړشي د پلارانو سټ جوړ شي او یو زموږ زوی دی راشه کته ودیږي هغه د تر زویم تنه مخ کړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ما اوریدلی د شیطان سل کاله عمر دی خو بچی ستا د شیطان نم عمر سی واده چې ته صرف ملینوم واغستو بیا راځیر شوی څه مسله ده؟ یاره دا چې دلته کار ته لګیا وې ما چې ځا سره لږ مدد وکړم. ها خو نیک کار کې او بیا پکې ته پوسونم کې خو زه ته خې چې دا مټې دی کولو شي بیا اخواشه بیا اسې بیسه خبرې مه کوه دی خوشه دا راته وایه راغلی څه پسې یاره دا جی ما وې یو سل لوپې راکړه کوترو باجه ختمه ده ډېر اختې اوسه کونتر یم ساتې او بیا پیسې ما نه غواړې زړه دې وچوه یو ستا هغه د تره زوی دی نن سبا چې د انجینیر برتی شو دوه لکه روپۍ تنخواه ده او یو ته چې د کونترو باجرې لم ما نه پیسې غواړې اسې انجینیرنګ یې اونکو واده یې کړی دی ما واده نه دی کړی ما ځکه انجینیرنګ اونکو دا واده نه مخکې چې کوم د انجینیرنګ کړی و ښه واده نه بعد انجینیرنګ نه دی کړی هغه یې ډپلوما کړی وه د ډیګري وکړه د واده نه بعد ډیګري میګري په توپه وله هېڅ پیسې میسې را سره نشته بچی او که پیسې میسې دې ډېرې پکاري کنه ځان له چېرته ډپټي او مزدوري وګوره دا به ته وښیمه دا جي غواړې یو ورځ ښه دا نه پیسې به روړم چوبه یې ګورې خدای ټوله خو پیسې به روړې خدای که سره جیب کې اتان هم شته دی او ته ماته د پیسو پیغور راکړې دا 50 خوراک 50 به قرضه کې راوالم ځه ورکشه ځه نشته را سره یو روپۍ هم ځه هغه لوپرانو ملګرو له دې ورځه قسم په خدای خودکشي کوم به پتا الزام کوم هو ته وکړه دا ما ته دې پته ده چې څومره تکړه ده پړی نه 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 دلته روډ جوړول پکار دی اے دا کل دشمن اے دا سکه یار ګندګی را صحیح صاحب دی خدای دې غر کا چرته بشو پکې غول کړی او ته پکې لاسونه و او درېګا پمنه ما یو کال پاتې را هو ما در سره کار کو غول کو ته یا چی یو کال مخ کې زما شوم مو اوس غټ شوم ما سو کوم ما مجبوری وای کړ سی صاحب دې څنګه چللې ما پرې کې د پلار د سپک کلم کنا ها ته خو سپین زیات بي عزت کړې وې تش لو پرانو سره ګرځي ما دا غلطه خبر ورته چې ما کا ما پسې ها ما دا زر سبد کړی دي سبد دې کړی دې وې تش لو پرې تم کو ته کړی دې وړو کوالی نه سکار روزګار وې دواړو نه نظر دي ته خورا له سپینځه سپک کړو دا یو بل کار دی مړه سکار دی بس فلاسر باندې لګین نه کنه او پرې دا مړه دا خبرې عمر ګرې می رور می یو کس ته کنه پیسې در باندې غټي هې څنګه یو کس ته ورته جی جی بکای خ پیسې در باندې غټي سیر پر تر ها کې ها ملو وا تاله په دې کار باندې کیږي پیسې ای زما کار دی هغه کار دی او بری ته غلط نشي ته سره مالک ملو کا کنه بیا ما پس خبره ونه کی خپل ارته بوچ کله پیسې وګړي ما پس خبره ونه کی پوه شي نه پوی دا عمر د پوی دو دی او دغه غټ دغه غټ غټ شونډې نیولې بل کار نه شته ما پس خبره نه لوا هر هزار هزار دې باندې کما کل شي چرته ټیک ټاک ویډیو غانو ته مونږ نه باسي ما ټیک ټاک پرې دا مړ راځه پیسې در باندې غنه پرې راځه یار ډېر ټیمو شو مارا ټوکم والي نه وعليكم السلام په خیرونو په خیرونو وعليكم السلام کینه راځي کینه الکه ورکشه و ډېر مودا پس راغلي چرته غیب وي بس لکه کارونه میو کنه په کار کې ګیرو مرشګو مګو کار به کول ها بل خبره دسه را کنه چې ساجي توانی پېژني اولې دی بچي دی ها ها هغه چې دی خو تعالی خپه ترې توانی نو مې بازار ډېر شوم نه ډېر شوم پړک شوم نه او بل خبره اوسم په خختو کار کې د عمر کې مم ابل زه وختي خختي راخست نو دا نه لایق دا راوسته دا به سره هیلپ نه کوي کنه نه لایک پرې دا سړی چې دی اوس ورنه تنګ دی دا وایي چې روزګار روزګار وګوري مو پسې کنه زری منځلي کوي پلارې ها دا نه بزرا تا بزنس مین جوړ کما بزنس مین هغه سٹام راواله راواله سٹام دا د څه خبره کی کنه سره بز ها کې ها ملا او ته د مویل نو قسم به خدای دا یو خبره ته خل راز وکم ها وایا حدیث کې ولا ته بروسه سٹام پیپر وګوره نو څه ولا نیو په کوم یو خپش خبره دا سٹم پیپر والا دلته و ته سین والی بلار نه دی دلته و غوته ولګي او چې غوته ولګوله ته بزنس مین شو علی بیگم اوس نور غوته زه پورا غوته بته نه لکټ کم کومه ته به فائدہ سی فائدہ دل به کېدار چې تاسو سره به موټر وی گاډي به وی د سره کروڑونو روپو مالک پوي ته بلار به بس بیا خوشې ته شي ګرځي دا والا بیا بلار ته لاجو مينور سه واړي اے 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 پا ګارانټر کې دا ټوخي بوتل لاګوي کسینګا اوس کېګه ما خیر دې مړه د خپل لاټو دې دل تر اغله لاټو دې نو بس بس ریکه دې
دی باندې ود دستخطونه او ګوتی به ولګي زمون کار دی نور پښوی ګوتی ته نه لکټ کوم ته ورته پیزا 100 روپے برا کې نه کا عربونو مالک پوي جی ها دا ورته پیزا ها تلشی کوچ ګوتا په ولګي نه ناس ما خبرې دي کنه مړ ما مرګرې دي کنه تا ته پر ځ خبره کوه کنه دا څنګه نه پرې تا دا شګو ورامي ښا دا شګو ورامي راځه ما سره نه ښه راځم مړ مرګرې مو یې راځه قسم په خدای کنه سور کاپیر مې یقین شته خو په دې بریتو مې نشته په ما دې یقین وکړه په دمو کې نه مطلب ته بدري یقین وکړه په ما دې یقین وکړه بس پیغام شخه کار ودی وشي پس اوس پلار دې وشر ته مې لا وشي پلار دې پلار خو به په ټو کې لګیا اينو ازا کنه هي او چې خنشي مو بل در باندې مرم لړچ داجی خدای دې به خو بس سوګ دنه دوه منټه په آرام تم لاستیم نشي مړه ته چلې داجی چې کار کوم به مړه ته خبرې کې چې کار نه کوم به مړه ته خبرې کې نو تاسو کار وکړه زه دې خپل نه راخم دا واست کار دې یاره داجی پرې کې دا کنه دا وګوره دا زما ډاکومېنټ ته نوکری راته ملو شو د سې پیسې پر راته ملاويږي صرف دستا ګوتا پکې پکار ده ګوتا نو تم پوېږي چې پلار دې به تعلیم ده نو تا ما پسې کاغذونه وروړو نو په دې خو زه نه پوېږم یار دا چې زه پوېږم کنه ته پوېږې ته بس ماته صرف دلته ګوتو لګاو نوکری راته ملاويږي تر هغه ګوتو لګاو تا مال په غورونه راکول دا غترز وې کنه وسم دغلته بار ناستې دي ډک سیګریټ لګولې دي لوپر دي دینه غو زه خیمه به امداد کاروبار می شروع کو ته ماته دا ګوتو لګاو مال جنې غم کوا او پیسې به پکې نو خامخا به پیسې وي ها مزه ګوتو بدل ولا ګو مدا سه دومره غټه خبره خونه د تاسو را د ګوتو ولا غشت غشین ده کم دی خدای دې تباکا باز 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 شو وشو وشو باز شو دا جی دا واده غم را لکوخه غم بدل او کوم خو چې پیسې خوراوړې کنه دا دې وره لب خدای دې تباکا چرته ما خرص نکی ما شې دې په نوکری شي کنه ما وی چې هغه بیبی تو چې دا گاونډې کرا لګلاړ شي ته ورکشه به زور شکنه نو کاون ډیکره لړ شي پهلو خو پیسې وروړه تنخې نه دا غسته وزن رښتې ګوري ډېخه ګرم دی ما ته پیسې پکې راکې ګوره ما درته راوستل تا ته مو ویلو پوي ځاله مې پکې پیسې سره کړه خو چاله ټوګل خورا شي په غلط ټیم باندې راځي السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم دلته کې نه دلته جوړ زنانه د زلاړه زنانه نه یار دوست سړې دی ما کا جولا مې نه ته سګه څنګه چلې راځه کینا ای صاحب دې سره وکړو هغه دستخطونه دی راوړل کنه راوړ کنه الکه زما پتا شکتې نه انورته ناسي عمر د صدر دوم نه ګوري یخنی نه ګوري خپل غو دې کوټ موټ شته ما خو سم نه دی الکه ګو ته خو مې تنه ولا ګول خو مال پیسې تاله ز پیسې در کوم کنه تاله ز چک در کوم چک چک کوم چک پڑھا کو مال غو نه راځي کرانو پڑھا کرو صحیح دې کنه صحیح دې دا سره تو نی سلا فلال دا والا چک ستا چک دې دا سې دي 2.5 لک روپے بینک نو روبا مال نغدي پیسې را کزو پدې شيزانو نه پويګه مدا بل چرته کله پیار سکړي ته صرف دا بینک ته ورشه بدل پیسې نغدي درکې کنه نغدي بروبا سې دلته مونږ سره خونی غله لګی دلته ها خو ټیک دا خود استاد نو غړ غله بابل وی دی جولامین نزان ساته دا غله کینچی کوي ولې ستا مرګره ما پسې ولې باس ما ورته ویلې ما ورته ویلې دا ما کارو شوز درته ګورم نه نه تو سره یاري دوستی کوي یار دا خو پتا مې اعتبار نه کوي با جمو کړ با جمو کړ با جمو کړ خبره وره چې کو نه بلاره کې نه الو پرېګه را بس هغه کی سم نشته دی بینک سن نشته ټول مې مې پکې چې دا وره کومه مله چې دا سپوونه وي ورکه ما کار ټوفي سي هغه راځدار نه دي قسم په خده بس تا ته پیسې سره کړي بس غلې کې نه کنه پخلي لاس کې راکړه والا دې خبره وره دې خبره ګټ کې را دل نه دې شي نو نه نه وکه بیا پويږي بس پیغام اوسه وې لا مې ماته خلا پور کارونه وځکم عدالت اکتوبر نس پتہ ونه لګی دا یاره دستخط یې را باندې وکړل دی دا وګوره کنه داجی زوی دې غټاو کا دا صرف ټیزر دی ټیزر دی کوم کوم دی ټیزر نه ټیزر تاسو له خو انګلیش هم نه درځی کنه ما نه زده کړو کې انګلیش لینګویج می کړی دی ټیزر هغه ته وی چا فلم راتلو نه مخکی نه نو دا دومره ډیره پیسې دا تاسو رچرته نه راغی مدا خو می غټ کاروبار ته ګوتې چولې دي خو چې دوه ګوتې ته نورې ولګي ها ها ګوتې نه مړ د خپل ګوتې بم دل ولګم خو نه نه غنه دي هغه خیره نه دي بتلا داجی دا می سیرب در کولې او بیبی له می خبرو کخه یاره تا ته ګورو یاره چر تور تور شادوګې ده ته ګورم پوښوي چې دا پیسې خو به بغیله پیسې ورکې مړه
والله کې ورکه خزه سید بیغمه شو خدای خبر چې دا بچنګی مې څه کاروبار شروع کوشو دومره ډیره پیسې راوړې زما خودنه نه ده د باجره تمام نه و چې باجره بچرته نوړي یارې ګما ما وی چې بی بی دولې ګل کنه دا ما وی ک پیسې را نه واپس خل بی بی ته به دی زوې مته ځه تزه نوري پیسې راوړه کني چې واسکټ اډل کما نه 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 ته ځه بس تزه خدای پاک چې د څه کاروبار شروع کو یار زما په ده باندې ادبات نشته جوزه لګیا وشمارم یاره داجی دونه ډیر پیسې مې د لذر کې وبم دی پټو ته درا خطا کړم ته په دې سکه ګوره بچي پیسې پخپل زه خدا خو مونږ له پلان نکنه دا پټي پاتې شوې دي کنه هلکا زما په دې پټي کې دا کار چا شروع کړی دی نو تا زمانه تپوس کړه د بریتونه دي جار شم دا خو ما دنه غستی دی دا سړی دی دا مالک ته دا چا اجازه در کړې چې ته زما په پټی کې کار ما دا ستاد لټوز وینه غستی دی دا لټوز وینه دی نه نه لا دا جی تشه کوم راځه ما تشه کوم په کومه مې درو دی خورا ته وای چې دا پټه تا کل دی لور کړې دی یار داجی ابل ورځ درا لنخ دی وانه غشتي جاګوتا مې د نو لګولا وای په ګوتا دی لګولې وا خود مې دی نو لګولا ته دا پیسې کبر توړې کنه دی ځوان ته پرې د چاله مخ کی کی ای پر دې کوا هاو دی داجی نو تا به واره اوس خلاص ولی کله داجی هغه ګورا زنانه دی من دې سارا دې سمې سپین شو را تا وړه واځه تا دا زما یارا